ټول علماء او طلبا شول یتیمان رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان هو رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان ټول علماء او طلبا شول یتیمان رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان هو رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان مدرسې ټول شوې یتیمې روان شوې مو د زړه وینې مدرسې ټول شوې یتیمې روان شوې مو د زړه وینې روان شوې مو د زړه زړونه زخمی شول شو پنا زړونو درمان رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان هو رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان ټول علماء او طلبا شول یتیمان رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان هو رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان درس د حدیثو د قرآن ته روان شیخ صاحب قربان درس د حدیثو د قرآن ته روان شیخ صاحب قربان ته روان شیخ صاحب قربان مخی تراغلل یا فرعون شان ظالمان رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان هو رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان ټول علماء او طلبا شول یتیمان رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان هو رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان تل د قرآن حدیث خدمت کوو قربان هر ساعت تل د قرآن حدیث خدمت کوو قربان هر ساعت کوو قربان هر ساعت شول یتیمان یا بالکونو شاگردان رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان هو رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان ټول علماء او طلبا شول یتیمان رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان هو رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان شیخ صاحب خو ډېر ښکلی انسان عوام خواص ترېنه قربان شیخ صاحب خو ډېر ښکلی انسان عوام خواص ترېنه قربان عوام خواص ترېنه قربان ټوله دنیا کې د قیامت اولوي خفګان رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان هو رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان ټول علماء او طلبا شول یتیمان رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان هو رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسان اعزاز الله پسې جړېږم په غم کې یې لیونی کېږم اعزاز الله پسې جړېږم په غم کې یې لیونی کېږم په غم کې یې لیونی کېږم د ډېرو خلکو
یتیمان رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسانا هو رانه لاړو شیخ ادریس خوږ انسانا